خورمالک د فراه ولایت د مرکز شمال ختیځ ته په 10 کیلومتره کې پرته سیمه ده چې 15 کلی لري او شاوخوا 1500 کورنۍ ژوند پکې کوي. د یادې سیمې شاوخوا 1500 کورنۍ شکایت کوي چې مخابراتي خدمتونو ته لا هم لاسرسی نه لري او له امله یې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د دې سیمې اوسیدونکي وایي چې د 40 کلونو په تیریدو لا هم مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی نه لري. دغه خورمالغ هم د خورمالغ هم د اودیک د سمې هم نږدې سل 1500 کوره دلته موږ ګرده انتن نسته یا راځو خو ښار ته ځو پر سایکل باندې یا داسې د انتنه څه بیخي موږ دغه یو دا خاده موږ ته نه راولئ دا بیخي مشکلات وو. غوښتنه مو دغه ده چې باید موږ ته انتن راسي خاده راسي باره موږ دغه ډېر مصروفیت اوس به ترکتل پسې وطن ته راځو دغه ځای پر سایکل راځو. ټلیفونان سره نو وروره ډېر په عذاب نو موټروان دې په کار ده چې ښار ته ځي هلک په ورسته اوس که ټلیفون یې خو زنګ ورته وایي چې راسه ځم ښار ژرنده والا که وړه که ژرندي والا پسې ځي یا بل ځای تللی پر سایکله ځي او راځي اوس که زنګ یې خو زنګ ورته وایي چې راسه وړکو ټکټروان دغسې حساب ښار ته یا خط استه زنګ خو دلته نسته. مشکلات خو نو داسې حساب که چې مشکلات خو نو دا ټوله خلک داسې دا مشکله سره مخامخ دي چې مثال تلفون کار نه کوي مثال که داسې وي یو انتن داسې کوم مکانتن کښې نه وي لا مثال خپل کار اخسته چې که نو که دا نه وي خو هر سړی خپل کار نه شي اخیستلی مشکلات ډېر دی. څنګه مثلا یو چا ته احوال ورکوي یا ښار ته یو بل کلي ته ځی پسې خط استه وایي څه کوئ؟ مجبور چې یا پسې ولاړ شو بیا نو په ښار کښې بیا انتن څه نو د ښار څخه نو بیا نو موږ مجبور چې خپله دغه وکړو اکمالات وکړو. د فراه په ټولو ولسوالیو کې انتن شته په خورمالغ کې نه شته. ډېرې عرضې مو کړې دي دولت ته چې خاده درکوو خو تر اوسه نه دغسې خلک هم ډېر په عذاب دي. زه د غره سر ته خیژي تلیفون کوي ښار ته یا خط استوي مانه داسې بیخي په عذاب دي خلک د انتن سره. غوښتنه مو څه شی ده څه باید وشي؟ دا غوښتنه مو د دولت څه ده چې یو د تلیفون خاده راوي خورمالغ ته نو چې خلک یو څه وساسي په دا تلیفون نو اوس خو کراري د امنیت شو دا د پخوا وخت نه ده چې اوس مشکلات خو اوس نشته د خادو چې خلک چپک یا د اوس قراره کراري. د فراه د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژي رئیس عبدالمجید ابوذر په ځواک ته وویل د خورمالغ سیمې خلک مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی نه لري خو د سلام شبکې یو انتن ورته منظور شوی دی چې په یو مناسب ځای کې به ورته ولګول شي. اخیرا د خورمالغ سیمه د مرکز مربوط او لیرې پرتې سیمه د مرکز یو عمده مشکل د مخابراتو د نشتون دی هلته چې خلک د زیاتو مشکلاتو رانوتی خو الحمدلله موږ په دې توانېدلو یو چې دغه سیمې ته د مخابراتو وزارت اړوند د سیمې چې ډېر پروژې سایټ منظور کړو چې د نورو سیمو په برسیره خورمالغ ته هم سایټ منظور شوی دی چې نور تدارکاتي کارونه په وزارت کښې روان دي چې نږدې راتلونکي به انشاءالله ساختماني کارونه شروع شي او دغه سیمو د مخابراتي خدماتو څخه برخمن شي. دا په داسې حال کې ده چې د خورمالغ تر څنګ د فراه یو شمېر نورو سیمو اوسیدونکي هم مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی نه لري. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.